د افغانستان په وضعیت د آسیا اروپایي هیوادونو د اندېښنو او راتلونکو احتمالي اقداماتو په اړه د پخواني ډیپلومات او سیاسي مبصر عزیز الدین مارش صاحب نظر اخلم چې په سکایپ نن زموږ بلنه منلې. مارش صاحب، ستړي مشئ پروګرام ته او اجازه راکړئ اوله پوښتنه دا د مرکزي آسیا د غونډې باره کې وکړو. د آسیا او اروپا حکومتونه د افغانستان د امنیت په سمون او دغه موږ چې مطرح کړه په دې راپور کې اوس بشري بحران په کمېدو کې څه مرسته کولی شي ستاسو په نظر؟ مننه اشنا صاحب، لومړی تاسو ته حکم کرام ته قلمدونکو اوریدونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم. دا ډېره مهمه غونډه ده د سیمې په کچه، او دغه هیوادونه دي چې د افغانستان په چارو کې خانخا یو ډول نه یو ډول مدغم هم دي، د دوی ګټې هم شریکې دي، ترانزیت په لحاظ، د امنیتي تهدید په بنیاد باندې او د جغرافیې په بنیاد باندې اثرات خانخا لري. بیا بلې خواته مهمه خبره دا ده چې د اتحادي اروپا هیوادو استازي هم دوی سره په دې غونډه کې دي چې په لویه پیمانه باندې اغېزمن دي او موثر دي. که چیرې دلته د افغان استازه وای، د افغانستان له خوانه یو ښه طرحه هم ورغلې وای، بیا په هغه وخت کې داسې وای چې موثریت او مفیدیت به ډېر زیات و. اما په خواشنۍ سره چې دوی معمولا هغه روتین ورته وایي یا هغه عامه خبرې چې دي، ټول شموله حکومت جوړولو، ښځې حقوق ته راتګ، مثلا کار او اشتغال ته د نجونو ښوونځي او د ترهګرو په وړاندې مبارزه، دغه مسایل دي چې تقریبا په هره غونډه کې یادي، هم نړیوالو غونډو کې، هم د ملګرو ملتونو سازمان غونډه کې، هم د سیمې هم د ګاونډ په کچه، هم دوی کوم میکانیزم دی ته نه وړاندې کوي، نه دې کوم فشار اله کوم اله هغه ورته وایي. صرف دا یې دې لپاره څو اهداف دي، په افغانستان کې سفارتونه لري، سفارتونه ډیپلوماتان رالېږلي دي، تعامل کوي له طالبانو سره، تجارت او سوداګري هم کوي، او په زمن کې د طالبان استازي هم منلي دي، او بلې خواته خپل پونی امنیت ته تهدید فکر کوي، ځکه تاجکستان ولسمشر رحمانوف وویلې چې ترهګر په شمال د افغانستان کې زیاتېږي، هغه لپاره چې دوی ملامت نه شي، اسوات نه شي، څه دوره تعامل کوي، سفارتونه تګ راتګ کوي، ولې خان طالبان په رسمیت نه پېژني؟ دا دوی دا دلایل پکې وایي. متاسفانه بلې خواته طالبان اصلاحات راوړي، دوی ته دا پلمه پلاس. مارج صاحب، بالکل، تاسو به اوریدلي دا څوم ځل دی چې د افغانستان ګاونډیان او نړیوال اکثریت هیوادونه یعنی د افغانستان د امنیت نه اندېښنه څرګندوي. اوس تاسو هم ذکر کړله، فکر کوئ همدا اندېښنه د طالبانو سره د تعامل ساتلو یو علت دی که بل څه دي تر شای؟ بالکل همدا خبر هم ده، ځکه دوی کورنۍ امنیت دوی ته ډېر مهم ده، او دوی خو طالبان وایي چې 50,000 انتحاري موږ لرو، دوی له دې نه ډارېږي که بدون له وسلې، بدون له هر څه نه انتحاري یا استشهادي چې دوی په زبه باندې وایي، که دا ولېږي یو هلته دوی خپله بمونه او بارود جوړ کړي، تقریبا څه دوه درې چاودنې وایي که دوی امنیت سوال هم راځي. او اصل کې که بلې خواته موږ فکر وکړو، دوی د پردې شاته یا غیر مستقیم ډول طالبانو ته یو رسمیت هم ورکوي، ځکه له طالب نه یو خوانه په رسمیت نه پېژني، یعنې ته موږ ته حقوقي مشروعیت نه لري، اعتبار نه لري. بلې خوا بیا دوی نه خواسته کوي، دوی ته وایي تاسو دا کار کوي، یعنې د حاکم نظام په سترګه د دولت په سترګه ورته ګوري. دا مسله هم خپله باید یو سړی فکر وکړي چې د حقوقي یا د نړیوال حقوق پر بنیاد باندې یو مشروعیت طالب ته ورکړي. متاسفانه د خواته د طالب استازی تر دې غونډو کې ګډون اجازه بیا نه ورکړي. زه دا د مشروعیت کې تاسو ذکر کو، مارش صاحب، د قرغیزستان په غونډه کې په دې باندې ټینګار شوی دی چې طالبان د ټول شموله نظام جوړ کړي، او یو امن افغانستان د ټولې سیمې په امنیت او اقتصاد کې مهم نقش لري. فکر کوئ د طالبانو حاکمیت د دوه کالو وروسته به هم د ټول شموله نظام جوړولو ته اهمیت ورکړي، یا کوم چې تر اوسه پورې هغوی وایي چې موږ ټول شموله یو، یعنې په تعریفي جنجال لري؟ تر هغه چې په طالبانو باندې لکه د امنیت شورا چې په 2001 کال کې پرېکړه وکړه مطابق د 5 فصل یو څلوېښتمې 2 مادې دغسې یو فشار عملي پرې رانیسي، دوی که ټول شموله حکومت جوړ یا استاد راوستل تر اوسه به راوستلي وو. هېڅ امکان نه لري ته دومره وخت کې یو وزیر، یو دولت، یو خلک دی، یو سیاستمدار دومره وخت ضایع کړي چې خپل اولاد او ښځې پرېږدي او دا کار نه کوي. نو بنا د ټول شموله د ګاونډیانو د دوی خپل تعریفونه دي، که ټول شموله حکومت دا چې مستقي پوه کسان ته به تجربه کسان ته خیر له طالب اجازه ورکړي، دا خو اصل ملت هم ده، طالبان په دې پېږي نړیواله، ما که دوی غواړي خپل لاس پوچ راولي بیا دوی خبره. صحیح مارج صاحب، مخکې چې زما نه وخت مې خلاص شي، غواړم یو بل نظر هم ستاسې اخلم دې وخت نه په استفادې. د پاکستان داخله وزیر ویلي دي چې طالبان غواړي د ټي ټي پي جنګیالي د ډیورند د کرښې نه وایي د افغانستان نورې سیمو ته ولیږي. دا خبره به څومره رښتیا وي، او که چېرته رښتیا وي، طالبان به ولې پردي جنګیالي یو ځای او بل ځای ته مثلا لیږي د افغانستان دننه؟ دا مطلق استخباراتي لوبه ده، ټي ټي پي مطلقاً د ایسایل کنټرول لاندې ده،
منګه ولې د عمران خان په دې اړه ډوله کې تقریبا د ملي عوامي ګوند پارتۍ، نېشنل پارتۍ او پی ټی ایم او ټی ټی پی دا ټول که رښتیا د پاکستان حکومت د په ضد دوه دوی به راپورته سوي او دا ښه فرصت او موقع وه او ټول کنټرول و ټول د کنټرول لاندې کار کوه. دا یو معامله ده چې پاکستان غواړي خپل بار د پابانانو واچوي. متاسفه دلته هم یو څه لاسپوچ لري چې دوی متقاعد نه کوي. اصل کې خو اصولا وزیر خارجه به د اعلامیه ورکړي خپل حیثیت او عزت یې مملکت دپاره ورته وایي که چېرې تاسو ثبوت اسناد لرئ ارایه کړئ چې موږ اقدام وکړو. مننه عزیز مارج صاحب، ډیر اوبه خېچ خبرو کې مداخله کوله چون وخت مې خلاصو. کور ودان ډیره مننه تاسو نه. تاسو نه مننه.